دا یو قایمه مثلث دی چې یو قایمه زاویه لري او دوه تکمیلونکي زاویې هم لري چې دوی د یو بل تکمیلونکي دي. یعنی که دا الفا وي، دغه زاویه الفا وي، نو دغه زاویه چې ده نوي منفی الفا ده. صحیح ده؟ ځکه چې که مونږه نوي درجې باندې پوهیږو او دغه الفا هم مونږ ته معلومه سي، نو کولی سو دغه درېیمه زاویه ورڅخه پیدا کړو. اوس غواړمه د دغو دواړو زاویو د مثلثاتي تابعګانو په منځ کې ارتباط داشته وښایم. صحیح ده؟ مثلا پیل کوو د دغه زاویې نه، د دې زاویې د ساین نه فرض وکړئ. ساین د دغه زاویې الفا. ښه، ساین د دې زاویې باید څو اوسي؟ تاسې پوهیږئ چې د دې زاویې مقابل زل دغه ده، دا یې مقابل زل ده. نو ورته لیکو چې مقابل زل پر وتر، مقابل زل چیه ده؟ بی سی. بی سی. او د دې وتر چیه ده؟ وتر ای بی ده، دغه ځای ده پر ای بی. صحیح ده؟ اوس تاسی وګورئ د دغه زاویې د پاره، د دې زاویې د پاره هم دغه دواړه زلې چی شی دي؟ دغه د بی زل د نوي منفی الفا د زاویې د پاره مجاور زل ده، او ای بی چې ده وتر ده. مجاور زل پر وتر د نوي منفی الفا د زاویې چی شی راځي؟ بالکل د دې چی شی راځي؟ کوساین راځي. نو مونږ ویلی سو چې ساین د الفا مساوي کیږي کوساین د نوی منفی الفا سره، نوی منفی الفا د زاویه سره، ځکه چې دا هم بی سی پر ای بی ده. بی سی مجاور زل ده او ای بی چې ده وتر ده. صحیح ده؟ اوس تاسی فرض وکی چې هر یوه زاویه د دې یو نوم ولري. مثلا فکر وکی چې زه دې ته مثلا شپیته درجه نوم کیدم الفا ته، دا شپیته درجه وی. نو نوی منفی الفا څو کیږي؟ نوی منفی شپیته دیش درجه. صحیح ده؟ د دې ځای اوس زه ویلی سم چې ساین د شپیته درجو مساوي کیږي د کوساین د څو درجو سره؟ دیش درجو سره. کوساین د دیش درجو سره. ښه، اوس که کوساین د الفا زه په نظر کې ونیسم، کوساین د الفا، کوساین د الفا، کوساین د الفا، تاسې ګورئ دلته چې مجاور زل دغه زل تقسیم د وتر ده. دغه ځای مجاور زل، د دې مجاور زل چی شی ده؟ ای سی. نو مجاور زل یا ای سی تقسیم ده وتر چه ای بی ده. ای بی اوز ده نوی منفی الفا ده زاویه ده پاره، دغه ای سی مقابل زل ده، زکه چه مخامخ ورته ده. صحیح ده؟ نو ده دی زیمنگ و ایلی سو چه ده نوی منفی الفا ده زاویه ده پاره ای سی مقابل زل ده، او وتر خو وتر ده. نو مقابل زل تقسیم په وتر چی شده؟ ساین ده. بلکل، نو کوساین ده الفا مساوی ده ده چیشی سره؟ ده ساین ده، ساین ده کمی درجه؟ ده نوی منفی الفا سره. یا هم ویلی سی کوساین ده شپیت درجه مساوی ده ده ساین ده دیش درجه سره. صحیح ده؟ دا هغه ارتباط ده چې ده دو تکمیلونکو زاویو په منځ کې په یو مثلث کې تل موجود اوسی او تاسې کولی سی چې پیدا کړئ.